السلام علیکم وخمو په خیر د نن ورځې ډیر تازه مهم او لنډ خبرونه له موږ څخه په لنډو کې واورئ. تورخم په تورخم کې راستنیدونکي افغانان به تر شلو ورځو قرنطین کیږي. د ننګرهار ولایتي ادارې پریکړه کړې ده چې د افغانستان او پاکستان حکومتونو په تفاهم به د دروازې له خلاصېدو سره سم هغه بند پاتې افغانان چې د تورخم له لارې داخلیږي له 1400 څخه تر شلو ورځو پورې به په یاد خرګوټ کې قرنطین شي. د ننګرهار والي شاه محمود میاخیل وایي په راستنیدونکي لویان، ماشومان، میرمنې او فیملونه هم شامل دي چې په تورخم خرګوټ کې به ورته د اوسېدو لازم اسانتیاوې برابرې شي. استاد صاحب استاد عبدالرب رسول صیاف تیر ورځ یو ویډیویي پیغام له لارې د وسلوالو طالبانو لخوا د حکومت له مرکچي پلاوي سره مخالفت وغانده او زیاته کړه چې دا کار د سولې چارې ټکنۍ کوي. ښاغلی صیاف د حکومت لخوا د اعلان شوي مذاکراتي ټیم ملاتړ وکړ او زیاته کړه چې دا ډلګۍ د هیواد له مختلفو اخشارو څخه جوړه شوه او د ټول افغانستان استازولۍ کوي. د پر جوړ شوي حکومت پلاوي هم غږ وکړ چې له طالبانو سره دې په یو ټول منلي او واحد دریز د مذاکراتو میز ته کښېني. ملي امنیت شورا د ملي امنیت شورا وایي چې د پخواني نیټې له اعلان سره سم د طالبانو بندیان نه خوشي کیږي. له دې مخکې ټاکل شوی وه چې دغه بندیان د مارچ په 1 خوشي شي او افغان حکومت ویلی وو چې په لومړي پړاو کې به د 100 طالب بندیانو خوشي کیږي، خو د ملي امنیت شورا د ویان مرستیال جاوید فیصل وایي چې په یاده نیټه دا بندیان نه خوشي کیږي او تر نامعلوم مودې پورې پروسه ځنډیدلې ده. هغه وویل چې پرون د دواړو لورو ترمنځ په دریم ویډیوي کانفرانس کې پریکړه وشوه چې د طالبانو یو پلاوی افغانستان ترازی. ننګرهار د ننګرهار له زندان څخه 46 زندانیان د کرونا وایرس د مخنیوي په موخه له بند خوشی شول. د دې ولایت والی شاه محمود میاخیل ویل چې د ولسمشر غنی د فرمان له مخې 46 زندانیان له بند څخه آزاد شول. میاخیل زیاته کړه چې په خوشي شوي بندیانو کې 140 نارینه او 15 میرمنې شامل دي. دغه اقدام داسې مهال دی چې ټاکل شوی ولسمشر غنی د فرمان له مخې د هیواد له زندانونو 10,000 بندیان خوشي شي چې دوسیه جدي نه دي. خوشي کېدونکي بندیان په ترهګریزو بریدونو تورن نه دي او کورنۍ او بهرني امنیت ته ګواښ نه پیښوي. پاکستان په پاکستان کې پر کرونا وایرس داخته خلکو شمیر له 1500 واوخت. د پاکستان د روغتیا وزیر ظفر میرزا ویل چې په دغه هیواد کې د کرونا وایرس 121 تازه پیښې ثبت شوې دي. د هغه په خبره په پاکستان کې د کرونا وایرس 70% مثبتې پیښې د هغه کسانو دي چې له ایران دغه هیواد ته ورستانه شوي دي. په پاکستان کې تر دې دمه د کرونا وایرس له امله 14 کسان هم مړه شوي دي. افغان حکومت د ملي امنیت شورا له لوري په خپره شوي اعلامیه کې راغلي چې د بندیانو د خوشي کولو لپاره د تماس ډلې ترمنځ ویډیویي خبرې شوي دي. په دې خبرو کې پر دې هوکړه شوې چې د طالبانو یو پلاوی به د نړیوالو سره صلیب په ملاتړ افغانستان ته راځي. بیا به په بګرام کې افغان حکومت د دوی کوربه وي. دغه پلاوی به د زندانیانو د ازادولو په برخه کې همکاري کوي او په دې توګه به د سولې لپاره د راتلونکي پرمختګونو لپاره ګامونه اوچتېږي. تر دې وړاندې ویل شوي وو چې د ځینو دلایلو له امله افغانستان ته د طالب پلاوی سفر ځنډیدلی دی. دغه پلاوی له پلازمینې دوهیر راځي او ښایي څو ورځې په بګرام نظامي اډه کې وي. چین په افغانستان کې د چین سفیر وانګ یو د ولسمشر له دویم مرستیال سرور دانیس سره کتلی دي. دواړو لوري په افغانستان کې د کرونا ناروغۍ د مخنیوي په موخه د چین پر طبي مرستو، افغان سولې او نورو دوه اړخیزو مسایلو خبرې کړي دي. د چین سفیر د کرونا د مخنیوي په برخه کې د افغان حکومت اقدامات او هڅې ستایلي دي. وانګ یو ویلي ډېر ژر به له چین څخه د طبي وسایلو لومړی بسته افغانستان ته راورسېږي او حکومت به د کرونا د مخنیوي په برخه کې د افغانستان سره خپلې مرستې او تجربې جاري وساتي. ملګر ملتونه د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر یا اوچا وایي د تیرو یوې میاشت کې په هرات کې د اسلام قلعه بندر له لارې نږدې 100,000 ناقانون افغان کډوال له ایران خپل هیواد ته ستانه شوي دي. تر دې وړاندې هم د هرات ولایت ځایي چارواکي ویلي وو چې هره ورځ تر 8,000 پورې افغان کډوال د اسلام قلعه بندر له لارې افغانستان ته راوړي چې په دې سره په دغه هار کې د کرونا وایرس د پراختیا ویره هم ډېره شوې ده. تر هغه وروسته چې له ایران افغانستان ته د کډوالو راتګ پیل شو په هرات ولایت کې د کرونا مثبتې پیښې ثبت شوې او اوس هم په ډېری ثبت شوو پیښو کې په کرونا اخته کسان له ایران راستانه شوي خلک دي. د کرونا د مثبتو پیښو ډېریدل
په افغانستان کې د کورونا وایرس د مثبتو پیښو شمیر 1550 ته ورسید. د افغانستان د عامې روغتیا وزارت تېره ورځ ناوخته اعلان وکړ چې د هرات په لابراتوار کې د ګڼو کسانو سپلمونه اخیستل شوي دي چې له دې ډلې 22 مثبت او په دې سره په هیواد کې پر کورونا د اخته کسانو شمیر 1550 ته ورسید. عامې روغتیا وزارت وایي چې په هرات کې ښایي وضعیت تر دې هم خراب شي، نو خلکو ته پکار ده چې د دوی سپارښتنو ته پاملرنه وکړي او له کورونو بهر ونه وځي. بلخوا د عامې روغتیا وزیر بیا پرون په یو خبري غونډه کې د خبرو پر مهال ویلي وه چې دوی له کورونا سره د مبارزې لپاره 100 میلیونه ډالرو ته اړتیا لري. سوداګر د کورونا وایرس له امله د تورخم او سپین بولدک دروازې د دوو اونیو لپاره بیا وتړل شوې. د سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي چې له پاکستان سره د صادراتو او وارداتو بندیدل سوداګرو ته لوی تاوان اړولی دی. د سوداګرۍ خونې مرستل خانجان الکوزی وایي چې دا یوه لوی اقتصادي ضربه ده او افغان سوداګر هر ورځ 2 یا 2.5 میلیونه ډالر زیان کوي. په ورته مهال یو شمېر هغه افغانان چې له ډیورنډ کرښې غاړې ته بند پاتې دي وایي چې دوی له سختو ستونو سره هم مخ او ټینګار کوي چې حکومت دې د دوی راتلو لپاره ګاز په کار شي. د کورونا وایرس له امله د تورخم او سپین بولدک دروازې تړل کېدو په کور دننه افغان سوداګر زیانمن کړي او د خوراکي توکو بیې تر بل هر وخت لوړې کړي دي. د عامې روغتیا وزیر وایي که د خلکو همکاری موجوده وي نو په افغانستان کې د کورونا وایرس کنټرول شونی دی. د عامې روغتیا وزیر فیروز الدین فیروز نن په یو خبري غونډه کې د خبرو پر مهال وویل چې دوی د کورونا وایرس د پراختیا د مخنیوي لپاره ټول تدابیر نیولي دي او د خلکو همکاري هم د پام وړ ده. د په خبره خلکو د تیرو ورځو په پرتله د ګرځبندیز اصولو ته د درناوی کړی دی او هڅه کوي چې له تګ راتګه ډډه وکړي. نوموړي پر خلکو غږ وکړ چې زغم ولرئ او په رامنځته شوي بحراني وضعیت کې له خپل حکومت سره همکاري وکړي. هغه پر ښکېلو لوریو هم غږ وکړ چې په دې حساسو شرایطو کې له جګړو او نښتو لاس واخلي او پر ځای روغتیایي کارکوونکو ته زمینه برابره کړي چې له ولس سره همکاري وکړي. عامې روغتیا وزارت وایي چې په کابل او ځینې نورو ښارونو کې د کورونا د احتمالي پیښو د ډیرېدو په صورت کې ځینې ځایونه ځانګړي کړي دي او د اړتیا په صورت کې به له خلکو سره همکاري کوي. د ټینګار وکړ چې د ګاونډیو هیوادونو په پرتله د افغانستان وضعیت ښه دی او که د خلکو همکاري همداسې روانه وي نو کورونا په افغانستان کې د کنټرول وړ ده. ده بیا هم سپارښتنه وکړه چې ټول په خپلو کورونو کې پاتې شي او له تګ راتګه یې ډډه وکړي. قدرمنو لیدونکو، که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ، زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره حتما لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی رب سپارمه.